السلام علیکم. تاسو به د مصر د فرعون کیسې ډېرې اورېدلې په کتابونو کې، مشرانو برته کړي، خو بدقسمتۍ نه زموږ پاکستان داسې یو معاشره جوړه شوې ده چې دلته معمولی اختیار او طاقت میلاو شي نو هر سړی فرعون دی. یو دوه درې واقعات مې واورېدل، اوړه مې په ډېر خفه دی. د دې دپاره د سټیل زړه پکار دی چې ته په دې خبرو باندې خفګان نه کې، یا په دې معاشره کې چې اوسې نو بیا به روزانه د ټینشن او د ډیپریشن مریض کېږي. د زری یونیورسټي ملتان کې پرون یو افسوسناک واقعه شوې ده. د ففت سمیسټر یو ماشومه جینۍ ده، د ففت سمیسټر طالب علم ده. هغه یو حادثه د سکول د یونیورسټي د بس سره وشوه او هغه مړه شوه. چې هغه مړه شوه نو د هغې لاش پروت دی په روډ باندې په یونیورسټي کې دننه، او سپین څادر دی پې. او بیا ورسره دا تفصیل لیکلی شوی دی چې یونیورسټي انتظامیه د دې پلار راوغوښتو او هغه ته وی چې ته موږ له ریټن راکا چې دا به ته وی چې بس دا حادثه وه او زموږ خلاف بس اف آی آر نه درج کې. او درې ګنټې د هغې پلار له ټینشن ورکو انتظامیه ټولی، او دغه لاش چې د ماشومې درې ګنټې په روډ د پاسه پرته وه چاچوته وله نه، چې څو پورې تا دا ګارنټي پلارې نه ورکړې چې زه په چا خلاف اف آی آر نه کوم، د چا باندې به الزام نه لګوم، اله به دا چوته. او چې هغه د هغې نه انکار وکړو نو بیا د انتظامیه د یونیورسټي کیمرې په خپله ټولې ماتې کړې او ریکارډ یې ختم کړو چې دې کې د یونیورسټي د ګاډي غلطي وه. دغه ثبوتونه ته سوچ وکړه، یو پلار په لور مړه پرته ده او تا په دفتر کې کینولی چې اول موږ له ریټن راکا چې ته به د دې خلاف څه کاروایي نه کې، او موږ وایو چې موږ مسلمانان یو، انسانان یو. مسلمان خو لا پرېږدي، انسان د درجې نه هم ډېر لاندې دغه انتظامیه ده چا چې دا حرکت کړی دی. دویمه واقعه دا شوې ده چې پرون په وزیرستان په ساروغه تحصیل کې په یو کلی کې د سارو په منډه باندې حمله شوې ده. حمله داسې ده چې څوک وایي چې ماټر ګولا پرې راپرېوتی، څوک وایي میزایل دی، او څوک وایي چې ډرون ده. د دې به وروسته پته لګي، خو هغې کې دیرش څاروي ژوندي سوځېدلي دي. د یو کس پکې مړ دی او دوه درې پکې زخمیان دي. او بیا خلکو په سوشل میډیا دا سوال چوتو چې د سند یو اوخنه زمیدار پټی ته چې ور اوړېدلې دوه پی کټ کړی وي، نو ډېر غم د افسوس خبره وه. نو هغې د پاره ټول میډیا او هر چا آواز چوت کو، په مین سټریم میډیا پې آواز چوت کو، د سند ګورمنټ هغه خصوصي ته ور الته یوړو، او د پښتنو چې څه داسې واقعه شي نو د هغې د پاره نه څوک آواز چوتوي، نه د پښتنو د جانی او مالی نقصان ته هغوی څه اهمیت ورکوي. دا ډېر د افسوس خبره ده. نو دا دوه واقعات داسې دي چې سړي پې ړه خپه شي چې مونږ په سب معاشره کې اوسو، خپلو بچو ته به څه وایو چې دا ځنګل دی کو نه، دلته څه آئین قانون شته. خو هر یو وړوکی سړی چې معمولی اختیارمند شي نو فرعون شي. دریم خبر د دغه فرعونانو دی چې اشرف یا ځان له یو دومره عجیبه دنیا جوړه کړې ده چې ته د هغوی د دنیا د خبرو نه اوس رو رو د دې سوشل میډیا په وجه خبرېږي، نو بیا به وایي چې دا مونږ خو اسې تباه ژوند تیر کو. لاهور جم معذرت، لاهور جم خانه یو داسې ځای دی چې هغه په 117 ایکړ دی. 117 ایکړ چې کم دی نو دا په یو ایکړ کې دوه جریب وي، نو 234 جریب دی. او تاسو ته پته ده چې په یو جریب کې سلور کنالی، نو دا تقریبا 936 کنال زی دی. او د دې کرایه صرف د میاشتې دا 417 روپے. لکه د 936 کانال زی سرکار ته کرایا 417 روپے ملاویږي. او دا تیر د 111 کالو کې دی صرف خزانه کې 268,000 روپے کرایه جمع کړی ده. نو چې کله د دوی د استعمال شي زونی، نو هغه دغه سې د املوکو په تولی یو کانال په اتانیز باندې کرایه ده، اندازه وکړه. بیا اوس خلک ماهرین وی کوچرې دا د نن سبا د مارکیټ ریټ مطابق ورکی، نو د دې کرایه د میاشتې 1.5 کروڑ روپے جوړیږي.
اوس یو شی چې په 13 کروڑ روپے دی کرای جوړی دی شی حکومت دا مدن راتلی شی داغه نه صرف 417 روپے راځي زکه چې جیمخانه کلب چې دی اغا اشرافی استعمالی وزیران غټ غټ سرمایه دار سیاست دانان موتا خصوصکل ته ور پریدیم نه. نو دا درې خبرې دی چې دوا د معاشره د تباہی دی او دام د تباہی ده. خو پاکستان دے ہر سب کی چلی گی. نو کو ویڈیو مخواہ شوا کمنٹ پیو کے لائک ور کے شیئر کے او سوچ پیو کے پسوچ کے سو گناہ نشتہ.